من کل نہ کل نظر دی سوا چو کنا چی آخر سی چل لے چی زمان دا کاروبار نہ چلی گی آخر سی چل لے چی زمان با مزدوری کی مزے نیشتی نو منگا دی سی دیر مختصر نظر وا چو نو بیزان را تسم دغخ کاری دا ابو بکر صدیق یا عمر بن خطاب چی من کی خوصہ کمی نیشتی جو آخر بسی وزی که پختانه دی سی ہوئی او دا جملہ غلط ہے دا چی آخر با ما سب گناہ کری چی اللہ ذرا نیولے ما زتا تا داویم آخر با من سب بندگی کری دا سا خبر دیو سڑے آخر با ما سب گناہ کری لکه دا چی دا سر سب گناہ کری ندا خوچر تا یوتی شوی دیو بھائی که اللہ را نیولے دا کی دی شی دی جملی تا گرستا سو دو سو پوری سوچ نو دیتا چی سوچ چکی دا دی مطلب داری چیزا خو گناہونا نکو زی گناہونا نکوم خو چې دا په کله زمانه ګنا شوي چې الله زرا نیولی نو چې هغه ته وګورې نو سحر نه ماښامه پورې به دې په ګناهونو کې ډوبي خو چې سخته راشي یاره وګورئ موږ به کبه ګناه کړي هلو تپوس دی ګورې ته د ګناهونو پاکي چې ته دا وایې چې ما کمه ګناه کړي ته دا سوچ وکړه دې ټیم کې سوچ دا دی چې یاره ګناهونه مې ډېر شوي دي نافرمانیانی ډیری شوی نو ځکه خبره مې دې پورې کولې چې موږ دا نظر ډیر مختصر اچو که موږ پکې لږ لرې تللی او دیزې ته پکې راتلی چې د مور پلار سره زما معاملات څنګه دي دغه پېژنې که نه پتهنې چې تاسو به دا قصه اورېدلې که نه به ما یو پیر باندې کړې مو صحابي دی حارثه ابن النعمان رضی الله عنه او ډېر عجیبه روایت دی حارثه ابن النعمان دا حدیث امام حاکم راوړی دی ګوره عائشه رضی الله عنها وی رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر زه جنت ته ننوتم یو پیر زه جنت ته ننوتم فسمعت فیها قراءه نو ما په جنت کې قرت واورېدو چې رسول قرت کوي تلاوت کوي وی مای چې من هذا وی راته وویلی شو چې حارثه ابن النعمان دا حارث ابن النعمان رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا سو پیری دا خبر وکړه کذالکم البر کذالکم البر د مور پلار سره ښه کول دغه ځای ته سړی رسی د مور پلار سره ښه کول دغه ځای ته سړی رسی دا حارثه مشهور په دې د مور پلار سره به ډېر ښه کول جنت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ننوتو د هغه تلاوت یې ورو که غواړی چې جنت ته ننوځي د مور پلار سره به ښه کول او اگر خیری بتا سو تیا دی اگر حدیث امام مسلم را وڑے چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم ادوی وی رغی ما انف ثم رغی ما انف ثم رغی ما انف پوز دی که کڑش مانا حلاک تیشی حلاک تیشی حلاک تیشی دری پیری صحابہ کرام وی من یا رسول اللہ خیر سوک دری پیری تا سو دا خبر اکڑا ومن أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة چیو سڑے دوانا مور پلار پا بڑا والی کی رالان دی کی یا یو پا کی رالان دی کی او دے بھی ہم جنت تلار نش سڑے دے حال اکش نو دا مور پلار سر خمان پا دی کو دے وجی دی او یو علم تیر شوی دے امام ابو اللیث السمرقندی رحمه الله هغه ډیره ناشنا خبره ذکر کړې ده ډیره جوره خبره هغه وی که چېرته الله او د الله رسول موږ نه یې منع کړی کنه د مور پلار سره د بدو کولو نه لکه نه قرآن کې دا بحث وي نه په حدیثونو کې نو وی دا خبره خو په عقل سره معلومیږي پوه نه شوې تاسو کې څه مطلب شي ان عقل چې صحیح عقل دی او صحیح فطرت دی بغیر د دینه چې تر الله خبره واوري بغیر د دینه چې تر پیغمبر خبره واوري ته د علما او نصیحتونه واوري عقل فطرت ضمیر انسان ته دا وایي چې د چا نه چې ته پیدا یې هغه سره به ښه کې د هغه سره بد نه کې زناور هم نه لیدلي زناور ته هم پته کېږي نه زما مور ته او اگر مور تیم پتی جدا زمان بچے دے کہ تپی گزار کے تپی ہم لکے پتا ہم لکے نسنگ یو مسلمان
چې د عقل خاوند دی او بیا دیني پکې م اورېدلی دی دې څنګه به د مور پلار نافرماني کوي. زه په دې اخره کې د سلفو د دین د مشرانو یو څو ویناګانې یا یو څو د هغوی کارونه د خپل مور پلار په اړه هغې ته ذکر کوم چې تاسو پوه شئ چې هغوی به د مور پلار څه خیال ساتو. یو خو ما دا خبره ته ذکر کړ یو امام تیر شوی دی محمد ابن سیرین رحمه الله کلنا کله موږ درس کې تذکره وکړو. دا محمد ابن سیرین رحمه الله ناشنا عالم و امام و د ده باره کې راځي چې کله به مور له کپړه اغسته پلار یې مړو مور یې ژوندی و نو ډېره پسته کپړه به اغسته دې خط وګوره د مور سره ګرځېده و بازار کې یو ځای کې معلومات بل ځای کې معلومات چېرې ته پوسي کولی وی چې زه یم چې داسې کپړه وله وانهلم چې هغې د لاسه دې ته تکلیف ورسي او چېرته به آواز د هغې په آواز باندې نه اوچته و. او عجیبه ده راځي د ده په تاریخ کې چې کله به دی د مور په خوا کې ناست و بل چا به ولیدو درېمګړي نو دی به داسې ناست و چې هغه درېمګړي به پرې ګومان د مریض وکړو د بیمار به پرې کوو. مریض مې لیدلی که څنګه ناست عجزه غونته کي غلې خبرې ډېرې نه کوي ګوره ته چې کله دغه ته نه نوځي که نه بیټک ته د بیمار پکې خصفا پته لګي چې دا سړی څه دی بیمار غلی ناست داسې مړه وې دی چې به د مور سره ناست و نو ګمان به پیدا کېدو چې دا څه دی دا بیمار دی. او موږ خبره ذکر کړې وه قرآن کې راغلې ده الله وایي واخفض لهما جناح الذل من الرحم دا هغوی به مخکې به وزرې څه کې هغه به کته ساتي وزیرې کته ساتل هغه ته دي. او دغه شان یو عالم تیر شوی دی سعید بن عامر رحمه الله هغه وایي زما یو ورور هغه ټوله شپه تهجد وکړو د شپې ولاړو تهجد یې کول او وایي زه لږ یو مې د مور خپې مې چاپې کولې یو څه کې لګیا دی تهجد کې بل مور خپې چاپې کوي او وایي زما نه ده خوښه چې زما دا شپه دې د هغه په شپه بدله شي یعنې د هغه تهجد نه مور خپې چاپې کول غوره دي ولې اوس ما په دې پوه کوي زه دو عبادتونو خو دواړه شو دی ولې دا شپه د هغه سره نه بدله هغه امر د الله دی چې شپې لږ ودرېږې الله ته هم امر دی او تهجدو کې د الله رضا نشته صحیح جواب باندې نه ورځئ تاسو ټولې چې کومې خبرې کوي زما په سر سترګو دا ټولې برابر دي غلطه به د دوی بیا د مرګ او ژوند پته نه لګي او د دې سړي د مرګ او ژوند پته لګي د کېدی شي دی به تهجد مرې شپې له ونهږي عبادت دی نو تهجد کوم شی دی وسپې راغلې دی جواب دی تهجد نفلی عبادت ته د مور پلار خدمت کول واجب دی. تهجد څه دی نفلی عبادت ته که ته ونه کړې الله بتا نه رانیسي او د مور پلار خدمت کول په تا واجب دی نو ځکه دی وایي چې زه د خپله شپه د هغه په شپې سره دا نه بدلومه